أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بزمو سوز خبر شروع په براد د مکارم الاخلاق کی نبی صلی الله علیه وسلم فرمای دین د اسلام درې سو شپته خوینه لري. شکل الله رب عزت وبندل اراده د خیر وکي نو بده چې خوینو کې دل الله برخه ورکی د عقد وجنه سړی به جنت ته داخل شي. او د ازمن وسوسو د تشریع د دې خوینو د نبی صلی الله علیه وسلم د حدیثو د قران او د صحابه د تفسیر د وجه چې تشریعي کې صرف او صرف د عمل پنيت انسان کوشش وکي عمل ور باندې وکي. سړي مداونه بنکړو یو بل خوې نبی صلی الله علیه وسلم دا تشکړه د قران هم تشکړه د سړي ور باندې جنت ته داخليږي غدا چې مؤمن انسان باندې مشکل او دغه مشکل ته لري کې الله وسلم دغه عمل د وجه جنت ته بوزي. یو مؤمن دی پریشانی مصیبتونو غمونو کې واقع دی او دغه خاله ورالي ته پوښتنه ته وکړي چې لکه دا ولي وي وجه دا نو ایسته دا غسر کومک وکړي او داغه د مصیبت او غم د تلری کې رسول الله فرمایي د دې په بدله کې به الله تعالی جنت ته داخل کړي. اسباب نه خرابای په دې طریقه باندې چې انسان د بزوره د پریشانی مسلې جوړ کړي. لکه زموږ شغه په جامعه کې اکثره خلک کمال دی لوي دوه خلک سره بجنګ اچول مصیبتونه او پریشانی نه اصل کې دا معنا ده د شړې نه غم zarar رفع کول. یو شړې دی چې هغه غمجن دی سوچ کړي او تو ورغله د رب العالمین د رضا لپاره دی داغه د مصیبتونو د غمونو لري کړه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اجر ډیر اوچت دی هغه د اجر دی چې جنت له سړی ور باندې داخل شي. اسماء بنت عمیس نقل له د ابوبکر رضی الله عنه بیبي دا فرمایي چې قال لرسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله ما فرمایلی دي الا اعلمك کلمات ویزه تعالی د کلمې نه خیم چې د مصیبت په وخت کې ته وای الله بس مصیبت ختم کړي غد چې الله ربي لا اشرك به شيئا الله زما رب دې زه هیڅ څوک دغه سره په هیڅ شي کې شریک او برخدار نه جوړوم. دا کلمه چې ارسوک لولي چې الله زما رب دې هیڅ څوک دغه سره شریک نشته نه جوړوم رب العالمین به د مصیبت ختم کړي او په خوشاله باندې بدل شي. الفاظ او معنا دواړه مقصود ګرځول. عبد الله بن ابي قتاده نقل له وی ابو قتاده چې د یو خرزوړي بشلاړو عبد الله خپل پلار قصه کوي وی څنګه ملګری ته پټ شو ثم وجده بډېر مدورسه منده کې نه هغه ورته ویل چې ان معاشر اے ملګری ستاسو ما باندې قرض ته عزت انکار نکوم خو لیکن لاس مې ډېر تنگ دی دا پټم په دې بنیاد باندې شوم چې اوس به تما خپکی. ابو قتاده ورته ویل چې الله دا لره پر دا خبره کوي او سره قسم په الله باندې چې یقیني تندش دا الله څخه تنگ دی. ډیر انسان پر دې قرضونه راول هغه به خوند اور کوي چې بس ګرځي راګرځي دا پروا نه ساتي. دا نو به ظلم دی د چې انسان په قیامت کې رب العالمین تیرو کې وروا شي زندانونو کې چې الله ور زندانونو ویری دي نو تک توري تیری چې وس پیدا شنه متصل د قرض ادا کا هغه قسم په الله چې د الله لپاره دا خبره کوم چې زه غریب یم مولاس مې تنگ دی نو هغه ویلي فإني سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما د محمد رسول الله نو ورېدلی دي چې هغه بدا ویلي من سره هغه سړی چې هغه خوشالي دلا چې نجات دلا الله د قیامت د مشکلاتو ورکی نو په دې دنیا کې دی یو تنگ دستا سره د نرمۍ معاملې کوي یو سړی تنگ دست لري داغه د ایسه د قرض لري کې څه مطلب یو سړی دی چې دغه لاس قید د وستانه پیسې اخیستې دی ورته معاف کړي لوي دی ورته گزاره وکړه چې زبل مېش بیره کې بل مېش وبلا. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله به د انسان د قیامت په سخت ورځ باندې د هر قسمه مشکلاتونو بچ کې جنت ته داخل کی. څومره اوچت عمل. امام ترمذی نه نقل کړي پر روایت عبد الله ابن مسعود
نو ځکه رسول الله فرمایي چې د غدري سوچ به ته خوینه کې یو خو په انسان کې را پیدا شي الله جنت لبوزي معاملو ولا دکانداران تجاران اکثر د مشکلاتو کې واقع دي عبد الله بن عباس فرمایي چې رسول الله په مصیبت په وخت کې د شی ویلي لا اله الا الله العظیم الحلیم نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نه لوی دی صبرناک دی لا اله الا الله رب العرش العظیم نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نه خاوند د عرش لوی دی لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض نشته حقدار د بندګۍ شوا د الله نه رب د اسمانونو رب د زمکې دی ورب العرش العظیم خاوند د عزتمن عرش دی نو کله چې د مصیبت په وخت کې دغه کلمې رسول الله فرمایي چې ویلي الله به د انسان پریشانی بالکل ختم کړي نن دا موږ تاسو عمل نه کوو ټول پریشان یو هر سړی خپه دی څوک په یو شي کې خبره څوک په بل شي کې خبره دی هغه اساسي وجه ده چې دا انسانان عمل له متوجین دي اقا عمل چې هغه رسول الله ذکر کړی دی یو خبره دی خلکو تعویل ما ویل دي کمزوري خبرې دي پلاني سی بل د شکار وکاو پلاني سی بل د سیبان مې باندې لري کوا صرف د محمد رسول الله بسره روان شه هغه چې تعالی کوم خبره کړې ده اقا ومن الله بسره مشکلات او مصیبتونه ختم کی لری به کېده طلحه بن عبد الله چې تقریبا 15 عمر مې د بغش احد کې خړلې وي نبی صلی الله علیه وسلم ویلي وکړه چې مې کې بسر باندې تاسو یو جنتی سړی او شهید وګورئ هغه د قزوان دی طلحه الخير طلحه الجواد طلحه الفياس جدا جدا نمونه ورته ورکړي دي هغه شورز عمر رضی الله عنه ډېر خپاو و ما ته ویل شي ابو محمد ته خپای کې دې شته خپه کړي سره ترغل لورو یا دغه خزي یعنی د ابو بکر قص کې بده باندې و ما ورته زور باندې خپه نه یم بلکې پاغه من ډېر ویل چې هغه ډېر اوچت سړی دی او ډېر ښه سړی دی لیکن ما محمد رسول الله نو ورېدلی دی چې هغه ویل یو کلمه ده چې بندې کله د مرګ په وخت کې وایي رب العالمین دا ټول مصیبتونه ختمه او دا رنگ پړقای ومنه دا خبره نه منه کې چې دا غنه سوال وکم مگر قدرت پاغه باندې تر دې پورې چې هغه مرش نن به ورزم سبا ورزم نن ورزم سبا عمر شه ورته ویل کلمه خو ماله معلومه ده طلحه ورته ویل هغه کومه کلمه ده عمر رضی الله عنه ورته ویل وی تا ته کلمه معلومه ده یو بل کلمه چې هغه ډیره لوی ده هغه کلمې نه چې کومه ترله پیش کړي و لا اله الا الله طلحه ویل بالکل سید او قسم په الله دی چې کله سړی له مصیبتونو ورسېده پریشانونه ورسېده او هغه باندې قرضونه دي یا نور مصیبتونه دي بس دا د حدیث مطابق دا خبره کوي چې لا اله الا الله لا اله الا الله یو وخت لپاره دی وی الله رب عزت په بده چې انسان باندې پر اخیره ولې خوشاله نه براولې مصیبتونه به ټول ختم شي اسانه کلمه مزیدار چې کله انسان دی عمل له متوجي شو دا عمل کراولي ابي بکر نه نقل لي هغه رسول الله فرمایلی دي و دعوات المکروبه چې کله یو سړي باندې مصیبتونه راغلي پریشانې راغلي هغه دي شوی اللهم رحمتك ارجو الله ستاسو رحمت تم ساتم فلا تكلني الى نفسي طرفه عين الله د خپل ځان له دسترګې درپ اندازه مو پرېدا لګډیر انسانانو کې دا مصیبت شته ودا خو زما چاله کیده زما وخیرته دي محمد رسول الله فرمایي چې الله ما د خپل ځان له دسترګې درپ اندازه مو پرېدا واصلح او جوړ کزما د شان طول لا اله الا انت نشتري حقدار د بندګۍ شواستانه دا چې ارچا ویلې چې څومره مصیبتونه پریشانې دي انسان له متوجي رسول الله فرمایي هغه ټول رب العالمین ختم کی لری به کی چې کله انسان دې عمل له متوجي شي علي بن ابي طالب فرمایي چې محمد رسول الله علیه خبر خودلې ده وی چې کله تابانه مصیبت راغی نو بیا دا خبره کوي چې لا اله الا الله الحلیم الکریم نشتري حقدار د بندګۍ شوا د الله نه ډېر صبرناک او ډېر عزتمن دی سبحان الله پاکی د الله لا وتبارك الله پیدمن الله پیدو ورکول والا دی رب العرش العظیم خاوند عرش عظیم دی والحمد لله رب العالمین څومره صفاتونه د کمال چې دی الله نه دی اقل چې ټول مخلوق تربیت کوي دا د دې انسان ټول مصیبتونه ختم شي پریشانې نه بیلړي شي ابو درداء رضی الله عنه روایت په تشریح کې ویل چې الله رب عزت هر ورځ په شان کړي وی باز انسان له ګناه بکی د چا مصیبت لري کی باز انسان اوچت کی او باز انسان کته کی دغه معنا ده انس بن مالک فرمای دا د نبی صلی الله علیه وسلم لسکلن خادم دی د شل کلو په عمر د رسول الله سره خادم د لسکلو چې کله د شل کلو په عمر باندې شو محمد رسول الله وفات شو
ډېر بهترین دعاګانې مرته کړې دي الله بچی ځکه تقریبا یو سر اتنه اولاد الله ورکړي او نو حسین د مال بارکه د عمر بارکه څلورم شي ته مل ان شاء الله به معاف دا فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم یو مصیبت ورسېدو نبی به د شي ویل چې یا حي یا قیوم یا همیشه ژوندیا یا هغه ذات چې د ټول مخلوق انتظام ستاسو تر دې برحمتک استغیث تا د رحمت د وجنه بزکو مک حاصلوم یا حي یا قیوم برحمتک استغیث د دې ویل پکار دا چې کله انسان ولله مصیبت ختمي کان رسول الله نبی صلی الله علیه وسلم عادت دا چې بده باندې به ایسه ویل لري جابر بن عبد الله فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وی هغه بندا چې نیک بنده دی د الله عرش هغه خوشیدلې دی د اسمان دروازې هغه وګړو کړې شي ویلي چې کله مشکلات ور باندې الله ور باندې مشکلات ختم کړه هغه څوک دی ودا خبره په هغه ټیم کې وکړه چې کله سعد بن معاذ مړو او دفن کېدلو انتم نبی صلی الله علیه وسلم ته دعا وغوښته عبد الله بن عمر فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي مسلمان د مسلمان ور دي ظلم په نه کوي څوک چې د مسلمان په حاجت کې منډه والي الله برده چې انسان په حاجت کې شي الله چې موږ په حاجت کې راغی څومره کار موږ تاسو د دنیا یو معمولی رئیسګي غوندي چې دلاسه اس نه کیږي د ساس کې معنی نه پیدا د ګندګۍ نه ډک د چنجو مرکز یره پلاني سړي نه زړه خوشاله مولوی به دی رئیس پلاني رئیس بل زنګوالو په دې یو زنګوالو باندې کار کوي کني کې خوشاله شو رسول الله فرمایي ومن كان في حاجه اخيه چې کله یو سړی د خپل رور په حاجت کې منډه والي کان الله في حاجته الله برده چې انسان حاجت پوره کوي لازم حاجتونه الله ولې نه پوره کوي وجه دا چې موږ پر دې حاجتونه پوره کول څه کوي بلکې دغه بلاک کوغه نشو چې مخکې لاړ نشي او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مسلمان یو مصیبت لري کې الله رب عزت د قیامت د مصیبتونو د مصیبتونو لري کې او چې په مسلمان پرده او رب العالمین پر قیامت پورس په دې انسان باندې پرده راوړي بل حدیث کې دا راځي عمر سے فرمایي وی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وی څوک چې اراده لري چې دغه دعا قبول شي مصیبت ختم شي نو دا د یو تنگ دسته سړي سره کومک وکړي لازم دعاګانې ولې قبلېږي موږ د تنگ دسته انسانانو سره بالکل د نرمه معاملې نه کوو یو مشهور حدیث دی ابو هريره سے فرمایي چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره راغلی یا رسول الله حلقت زه برباد شو نبی صلی الله علیه وسلم ورته مالک ولی وی وقعت على امراتي وانا صائم دروجي په حالت کې مې خپل بیبي سره جما وکړه انسان ډېر کمزور دی نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویل ته چرته یو غلام لري چې آزاد کی قال لا وی طاقت لري چې دوه مشت روجي پر لبشونه شي قال لا وینا ویل کدا طاقت لري چې شپته مشکلونه وروړي ورکه وینا نبی صلی الله علیه وسلم انتظار وکي چې په دې وخت کې یو سړی نبی صلی الله علیه وسلم له یو پچي یو مقتل د کجور نه ډک راوړو رسول الله ویل سائل چی شو د ملګری ویل انا سیم ودا ځان سره والو د مدینه په علاقه کې دا په خلکو باندې تقسیم کا نو دې سړي ویل یا رسول الله قسم په الله چې د مدینه د دوه غرونو په مابین کې اسمانه ډېر غریب سړی څوک نه تلما مال وجه دا تقسیم کا بفزهک النبي صلى الله عليه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم مخندل حتی بدت انیابه تر دې پورې چې د غاکونه مبارکه خارج شو ثم قال به ورته ویل چې دا خورا تیم خورا خپل اهل باندې دی اخرى ورته چې دا سړی دی مصیبت کې واقع محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نرمي کړي چې یو درجه بل درجه اخر هغه پچې د کجورو نه دل ورکړه قبول چا لپاره بدا حکم نه محدثي مالکی ابو هريره سے فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم وکړي مشکل لاغي سخت شو نو پنځه به ولې ودشه به اعوذ بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء الله دشمنانو باندې مخ خوشاله وا الله بده فیصلونه مساته الله د مصیبتونو مساته او د قشن د امتحان د مشکلاتونو الله ساته سعد بن ابي وقاص فرمای نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی وی یونس علیہ السلام چې کوم دعا کړې و غدا دعا وا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين نشتره حقدار د بندګۍ سوا ستانه الله د هر قسم نقصان نه پاکي یقینا ما تیرې کړې دي ضرورت تیرې کوونکو نه رسول الله فرمایي چې کوم سړی دا دعا غواړي الله رب عزت به دې انسان دعا خامخا قبلې دا محمد رسول الله خبره ده لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين دا خور څوک ویلې شي چې کوم مسلمان سره دعا وغواړي دا پکې وایي رسول الله فرمایي د دې انسان د دعا به الله خامخا قبلې ضروري قبلې تاکید کړي خو جو څوک یاد او انسان دې یو نظر او عقیده ولري د دې وجه دین د اسلام هغه د عمل دین دی ابو سعید خدری فرمایي چې رسول الله فرمایلی دی الله رب عزت په قیامت کې وي چې اے ادم
ادم علیہ السلام وی لبیک وسعدیک والخير في يديك تابعدار ولعلم الله وی دی ور خلق رو باسه وی څومره وی پزړو کې نه سونه نه دی جهنم والا یو د جنت والا دا خبره شګله وکړه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ماشوم په دې وخت کې بډاش اقا زنانه چې هغه حمل اخر هغه حمل غرزي خلق بنشي نشه بني خو لیکن الله عذاب له ساق دی دا خبره د محمد رسول الله په ملګرو ډیره سخته شو ویل یا رسول الله نکم یو کس پس موږ به بدی کې بچي دا خو ټول دی جهنم په لوزي رسول الله ورته ویل افسر وزیر حاصل کړي یاجوج و ماجوج هغه زردي او تاسو دغه یو کس معنا دا چې نه سونه نبی کسان هغه دی هغه یو پکې تاسو بل روایت کې راغلي تور غوي کې سپین وخت او سپین غوي کې تور وخت مؤمنان دومره کم الحمدلله او به ویلي وېزمار قسم په هغه ذات باندې چې زما نفس هغه پلاس کړي زته ملرم چې تاسو بدري مې سره جنتیانو نه وای دا فرمایي موږ الحمدلله ویل الله اکبر مې ویلي وی به ویل زما قسم په هغه ذات چې زما نفس هغه پلاس کړي زته ملرم چې تاسو باندې مې سره جنت وای او نیمه به د نوري دي چې کوم ګور نبی صلی الله علیه وسلم تاسو سره نرمي کړی دا کینه په زور کې نه سونه نبی کسان چې جهنم لږ یو جنت لږی سره خیال اجلاب انبیایین او بل څه خو به نه لیکن رسول الله تصلی لپاره دا خبره موږ وکړه یو حدیث کې راځي خدیجه رضی الله عنها رسول الله لك الله والله قسم بالله لا تنشرمي انك يقينا تصل رحمي پالي یو سړي باندې بوجي داغه نه بوج اخلي مل مستیا ور کوي د چا چې کار نه کار ته پیدا کوي چې کوم سړي باندې مصیبتونه راغلي داغه سره ته کومکونه کوي دا کارونه چې کله په انسان کې موجود شي د شي انسان په دنیا کې ذلیل نشي او هغه دنیا کې بل الله د جنت ته ور داخل عائشہ رضی الله عنها فرمای بلکې حسن بصری نقل لې دې خبر له متوجه شي وی حجاج ابن یوسف زما پسې یو کس راولېګو پولیس یو لک شزره کسانی وجلی ودا یو لک شزره کافر ده که ظالم علماء په دې باندې ډېر سخت خبره لیکلې ده لیکن بعض علماء چې ظالم ورته سړی ویل شي کافر ورته نشي ویلې دا چې کله مړ کېدو ملګرو لویل شي داخله ما بارکه دي چې عقیده لري چې الله ما نه کې دې کټه ملک خطا کوي وي د مرغې د بچي غو نه د کپی وره په ولې ورحي وته نو حسن بصری فرمایي چې ما په پولیس راولې ګل زه وخت ما د الفاظ ویلې لا اله الا الله الحليم الكريم نشته حقدار د بندګي شواد الله نه ډیر صبرناک ډیر عزتمن دی سبحان الله پاکی د الله لا وتبارك الله في ذو ولد الله رب العرش العظيم خاوند عرش عزتمن والحمد لله رب العالمين تو صفاتونه کمال الله لږه د مخلوق تربیت کړي دي نو حجاج ویلې و ما تاسو پولیس لګلو عزت او وجن خو قسم په الله نن په ټول انسانانو کې ته مال ډیر محترمي څه مطلب چې کله خو دشمن سره مخامخ کیږي او استاد قتل بشر اغلی ترش الفاظ ویا لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اق دشمن چې استاد قتل لپاره راغلی دی هغه استاد شي اکرام وکي لګته چې دا یو محبوبه د محبوب معاملې سره وکي درته دا خبره به کې جزاء تزمانه اوس بچي اې دې ډېری فائدې دي نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث معلومیږي یو دا چې کله انسان د بل سړي مصیبت لري کې د انسان سره الله په دنیا کې کومک کوي او په آخرت کې دویم نبی صلی الله علیه وسلم معلم او مربي صحابه د امت له دعاګانې خودري دي چې کله انسان ور ولې د مصیبت په وخت کې الله ته مصیبت لري کوي دا موږ تاسو لري کېږي ځکه نه چې موږ د دعا نه وایو او بل واجبہ پیدا پکې ده د قیامت د سختۍ او د غیر دهشت نه بده شي انسان الله بچ ایمان طاعت د مور پلار سره نیکی د الله د پر عمل کول ځان ساتل د هغه سره چې رب العالمین هغه من کړی دي دا په ټولو هغه اسبابو کې چې سړی به د مصیبت نه بچ کیږي دعای په قبلي هغه دقه شونه دي ایمان راوړه د الله خبره منه د مور پلار سره احسان کوا اخلاص حرام نه ځان ساته اذکار دعاګانې کوي خو ثابت عن النبي صلی الله علیه وسلم په دعاګانو کې به عقد دعا به سګرځي هغه په صحیح حدیث محمد رسول الله باندې ثابت خلکو غوډیر شي نه جوړ کړی دي بل عجيبه پیدا پکې دار چې د انسان بل له نږدې شي د مخلوق سره به مینه مخلوق به سره مینه لري د دنیا او د آخرت د اخر راجمه کې او ناشنا پیدا پکې دا چې کله انسان د مصیبت زده سړی را مصیبت لري کې الله به بندق عمل باندې جنت لبوجي ځکه رسول الله فرمایي دین د اسلام درې سو شپته خوونه لري
چې الله رب العزت چاله اراده د خیر وکړي الله په یو کار کې ورول کوي دا خو اسانه کار دی په کار دا چې ارسله په خپل گاوند کې خپلوانو کې یو مشبه زده لري په کار دا چې هغه سره کومک وکړي مالی جانی د خبري تسلی الله بس په دغه خبره باندې د جنت د پاره د داخله دو اسباب برابر کړي رب العالمین دې موږ تاسو توفیق دې اعمال راکړي الله رب العزت دې موږ تاسو د قران او سنت